یو جنازې منظر ما ته چاخو چې ستاسو په ثوابۍ کې یو جنازه ده، د یو غټ خان جنازه ده، ډېر غټ غټ خانان راغلي، پوج میجران راغلي، وزیران راغلي، ډیسپیان ایسچوګان راغلي، دا قسې ګرځي را ګرځي چې کاته مې په یو ګاډي کې یو مشر سپین ګیرې بابا راغی، خلکو منډې کړې لکه د پتنګانو په شان، او یو سړي ورته خپل څادر ومړو، او د ګرمۍ موسم د څلورو پنځو کسانو د هغه د پاسه څادر ونیو، او یو دوه کسان راغلل چا ورته څادرې وکړې او چا ورته ببوزې وخړې. ما ته پوښ وکړو چې دا څوک دی، وی چې دا د ثوابۍ د راجان ډاګې مرمې. ما وی چې نن عزت ما ته پته ولګېده چې نن عزت به دي دنیا کې عزت نشته، دنیاوي بنسمونو کې عزت نشته، دا به د یو شغل وي، لیکن په کائنات کې چې کوم عزت په دې پټکي کې دی، کوم عزت په دې ږیره کې دی، کوم عزت په دې سندرو جامو کې دی، په کائنات کې د دې نه با سوا بل ځای کې عزت نشته. د دې علماو د زړه نه خلق قدر دی، په دې علماو باندې د زړه نه خلق بوړی خوري، د دې دنیا دارو باندې ډوډۍ خوري، عزت دې کړې ده د دنیا د خاطر. راځئ چې نن مونږ په خپل ځان باندې ترسو، د زما د بوډاپې سره، زما د ځوانۍ سره، زما عمر چته ده. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اطلب العلم من المحد الى الاحد، د زانګونا علم ازدکا تر مرګه. دا سې نشته چې تاسو په څوک سپین ګیرې وي، زیرا زه خو سبق نه شم کولی. دا قرآن آسان دی، دین آسان دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته وفرمایل سلور طبقات کې ځان شامل کا، سلور طبقات کې ځان وباسه، یا خپل عالم شي، یا طالب علم شي، یا خادم شي، او یا د دې محبت کوو. خو زه طالب علم عالم بسن جوړېږم، زمو په علاقو کې دا باباګان چې دا ګیري سپینې شي، دوی دې خپلې کور واله د جلې وي، تاسو په علاقو کې د سو څو بابا مو شته باباګان جلې ورته وي، باباګان نشي ویلی زه ورته وي، او هغه ورته الف وي، الک یا راغلی هغه وي جلې څنګه یې، هغه ځکه ځان د دوی تېرېږي نو بابا راشه قاری صاحب ته کښېنه، علم زده کړه، الف با ووایه، قرآن زده کړه، مسائل زده کړه، د اودس، د غسل، د تیمم، سنتونه، فرایض، واجبات دا زده کړه. دلته په دې جومات کې چې ته د یو ملا ته ناست یې، ته طالب علم، او چې کور ته لاړ شي هغه جینۍ ته و جینۍ دې خو راشه، او خپل لوسي ځان سره کښېنه، او هلته ورته سبب شروع کړه. نو دلته طالب یې او په کور کې ملا یې، پخوا به دا ترتیب و، ماښام لمونځ به وشو، اوابید به وشول، سنتونه به وشول، دواګانې به وویلې، بابا به همسرته کوله، کور ته به لاړ، لوسي به ورته راغونډ شوي و، ډوډۍ به ورته کېښوده، ده به لوسو ته وی بچو وایه شاوې، بسم الله به ورته وي، لا اله الا الله به ورته وي، لا اله الا الله، لا اله الا الله، ماشومانو به دا ذکر شروع کړو، دا ذکر به کو کو ماشومان اوس د ورځې به ستړي شوي، د درې پېړۍ چې به ذکر وکړو به غرلې به اوده شو، بابا به زه در ورته کول څه قیمتي لاړې به په خولې کې پاتې شوې، د الله الله ته ځو بابا به دې بابا به دې ډوډۍ وخوړه، جومات ته به راغی، اوس بابا چې کور ته راشي ماشومان موبایل راغستې، ګوته کتابه کتابه.
بابا چې کور ته لاړ شي زه به دا وجوده را روان دي دا خبرونه به لږ واورم چې داسې چل کېږي څوک ګټي بابا د تسپو سره لوسی ورسره ناست دي ګورانې ورسره ناست دي لوډه ورسره ناست دي ښځه ورسره ناست دي پاپا شیشه کې پردو جینه کور ته دي ګوري او د ده لوڼه پردو هلکانو ته ګوري نهه بجې تېرې شي لس بجې تېرې شي یولس تېرې شي بابا وایي بچو بس کې اوده شی چې سار د مز قضا نه شي موږ نه چې تا ته د غوابان باندې را پاسې ته شکر وباسې تا له خو به خوب داسې ته خو به را پاسې خو نوسي خو دې تما کړل دې نظر باندې چې پردي نارینه ته دې ستا لور وکتل تا پردې زنانه ته وکتل تا ته پته شته چې په دې خطر څومره ده کتابونه ذکر کوي چې کم سړی په دې نظر هر چا ته ګوري غالب ګمان کېدی شي چې دې د دنیا نه بیماره راشي په دې نظر باندې یعقوب علیه السلام یوه لحظه یوسف ته وکتل چې خپې را پرېښودې مزه یې ورته وکړه الله ښه تا زما د نظر یوسف ته راړه او زما دې په خپل جلال قسم تا مجرود کړه ورو دې پسې نه وکړه ابراهیم علیه السلام وکتل چې دوی بډ دی وایي مزه یې ورته وکړه الله ښه ابراهیم تا په ورځ کې یوه لحظه د خپل زوی محبت راغی زه به د دوام په دې خپلو لاسو به دا زوی اعلان او سر به اعلان چې ستا به د سترګې پټې وړه زما عزیزانو حسن بصیر ته فرمایي یو زنانه راغله وایي ما ته یې ویل چې حضرت زما خاوند دویم واده کوي شریعت اجازه ورکړه ما ته یې ویل مفتي صاحب زما بهي زما خاوند وایي ما ته یې دا خو اجازه ورکړه وایي هغې ښځې داسې نقاب سر کړی وایي داسې یې کړل وایي ما ته یې ویل چې ما ته وګوره زما خاوند دویم واده کوي تاسو یقین وکړه چې ما هغې ښځې ته وکتل ما وایي چې د اسمان ګوره ده وایي چغې مې کړې وایي یا الله چې یوه زنانه په خپل حسن کې د خپل خاوند سره بله زنانه برداشت کولو ته تیاره نه ده ته به په خپل جلال او جمال کې څنګه بل چا ته شراکت ته تیار شي دا سترګو باندې چې هر چا ته ګوري هر شي پسې کوي الله وی په دوره کې د خزه دی پریو په دوا موبایل د نه مزه درکړه ټي وي د نه مزه درکړه کولی کور د نه مزه درکړه کولی وخت د نه مزه درکړه کولی پټي د نه مزه درکړه زه دی پریو په دوا زه به په دې سترګو باندې ستاره دا به نعمت وګورم او دا ير کې دي چې دا سړی د دنیا د بیمار دی سابوز بوشو جماعت کی مولی سے وہ تلاوت شروع کو مولی سے وہ یاسین والقرآن الحکیم اتنا کلم اتنا مرسلی خلق کو بم شروع ہے کہ دساب مانزہ پسی سورت یاسین والی والی اب اجھے کہ مولی احمد بن جلک سوکی بم دیو وہ چسار منزوشی اور ماز بغیر منزوشی مولی سے وہ مکر دے بندر آجو پاس ایراب مولا رو پمرو چیر چاہ بس سکتا جائے مل کرے بہت ناو نہیں نہیں بہت ایک صبر ہو کہ مولا خلق تے تسبیحات ہوا ہے سب منزو کا سجدہ ہو کہ جدا خلق ستا شکل تو پور جدا بھی ہو کار داسی بو وہ کہ نچ بو جوان کے بہر کو قران وجود رہا بس تے نن ساز تے جوان تک مارے جاتی سار بو مال دے کس عمر ہر کی پس سب کے بپن دے کس ہے او نہ مرا تبلی غیر صاحب بسرے ترا نصاب مازه کی دا حال نہیں او چې دا به موږ ختم شي بس ته به وایي چې په هر سړي باندې مې خبر دی نه منډې منډې کور ته به ځو د جوماتونو دا حال پاتې شو راځئ چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عالم جوړ شه دوه دوه ټکې نشته درې درې ټکې نشته پتا شو کې چې شپېته کال عمر د سوګر سي دا هغه کاته خو غورځېدلې غورځېدلې د قیامت په ورځ باندې چې دا شپېته کال بابا د زر
ځان سره د نجات نیکه و نسی نو الله ور د پوس کی سبال نشته سوزه دی وی الله پس دی پوی دی دا دروغ وای ولی دی پوی دی اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير لا تسوي تا دا ما د نصیحت ته پاره سپینه ګیره نه ورکړي شپېتو کار ته ورسېدې ته اوس هم نه دی پوه ته اوس هم خدای نه پېژنې ته اوس هم ګیره کړه چې کوي او ګیره خبرې تا مصیبتو کوم ډول راځي ستا د دې سپینې ګیرې نه الله وایي ما د حیا راځي چې یو سپینې ګیرې الله ته لاس اوچت کړي یحیا ابن اکثم رحمه الله بزرګ تیر شوی دی چا په خوب کې ولید وی الله د سره سو کړل وی تپوس په کوو څه په مشکل کې اخته شو نو یې محدث قاضی دی وی الله ځان ته ودرول مې ما دی وی یا شیخ السوء لولا شیبتك لا احرقتك بالنار اے بل مړه کو استاد هغه تخص په دې ما وته وی دا جمله نه وځي په بابا دی به هو چیرې نه وځي چې بیا په هوش کې راځي او په دې په بیا الله ته ما دوی یا شیخ حسو لولا شیبتك لا احرقتك بالنار اے بل ګډا کو استاد کی رسپین نوې ما پورسی بیا دی اوجا کو چې په درې ما بیا بیا را وای دا شو بیا دې دم بیا تا الله وی یا شیخ حسو لولا شیبتك لا احرقتك بالنار په درې ما بیا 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 خو شو کو چې په سلوره ما بیا په هوش کې راغله دی ما وی یا ربي ازما ما خو ستاسو خبر نه وای چې ته په مزه دا سي ما بل کړ ما دې تاسو اورېدې په ما ورته دې چې ما در رزاق نه داري وای نه اورېدې هغه د محمد نه اورېدې هغه د سوري نه اورېدې امام سوري د عبد الله بن عباس څخه اورېدې عبد الله بن عباس مذکر وایي چې ورته کې ما دې یاد کړو بخاری ته کړو اغه رسول الله صلی الله علیه و سلم دی علی سید داوود دی اغه رسول الله صلی الله علیه و سلم دی رسول الله صلی الله علیه و جبرئیل السلام دی جبرئیل السلام ستاسو دی وی څه یو دی دی دا وی دی چې الله فرمایي چې یو سپین ګیره په اسلام کې خپل د ګیره سپینه کې د مال حیا را دي چې دی یو ورته ما خو ستاسو دا وی دی ما خو په اسلام کې ګیره سپینه کوي دا زما ورو ته په بی دی دی ګیره سپینه دا الله بغاوت کې کوم ګیر سپین تاسو به ګان کتل په کراچۍ په ناور اسلام آباد په خبر مردان کې بیگا خپل پټا سم جوړ د دې ټول هیڅ دی و دی یو یې نه وی کال راوي او نه وخت ستاد عمر نه یو کال کټ شو چاته نه په دې یو کال کې سوچ وکړ چ خدای دې څومره راضي کړې دی رسول دې څومره راضي کړې او څومره دې خپل کړې تا اوس ځان نه یادو د حضرت علي سي په یو سند سره مورید دي عبد الواحد سي زرو د سي سي له په لوی مشایخ کې د حضرت ابو سي سي په دي پد هغه به سات تر واخا په پورې لیکل کوي ما نه داو پر داو پر داو هغه به فرمایي چې زما خان کې نه و مزان د خپل کاغذ مخې ته کړ چې ما په نن ورځ کې خدای راضي کړې ډېر دې په شیطان ویزه چې اکثر ګورم نو ما شیطان ډېر راضي کړې و خدای دې کړ دا د اعلی حسن چې ته ما او تا مخ مر ساده تر ما خام پورې په مخالفت او علماء تاسو ته وایو الله اکبر مونږ هم دا تبلیغیان او دا نیکان کله د سپیر اواز وګورئ نو ما دا ما خام انتظار کو چې جبرئیل له سلام پکړی دی سید احمد پال غوري له مولا الله فرمای چې یو انسان یو مسلمان په شوا روز کې ګناه کبیره و نکی یا په ګناه صغیره اصرار و نکی وی دا فاسق نه دی فاسق نه دی نه ګناه کبیره ته سال ته مخامو یا ګناه صغیره باندې یو پیره وو د پیری خدري پیری دا یو ګناه نه دی
دا سړی د فاسقانو د لښ نه ووت. کوم ما او تا په ورځ کې چېرته ګناهې کبیره کوو، نو ما او تا خو لا د فاسقانو په لښ کې یو، ته پکې ځان د اولیاو په لښ کې سابوئ. دا څه د نسبت دی؟ چې نسبت خاک راځئ چې په خپل ژوند باندې سوچ وکړو. ما شپېته کاله عمر، څلوېښت کاله عمر چېرته مې ولوړ؟ ای ځوانانو، زه تاسو ته درخواست کوم، نن دا ماشومان خدای دې دا حافظان عالمان نافعان دې وي. خدای دې ستاسو خاندانونه په دین باندې منور. زه اول ورځ یو ډېر لوی پیر صاحب و، زما ته اجازت راکړه زمون د بنې رو په چا ساده کې پاتې کېدو شو. ډاکو بچې لکاو خلک دا وجه دا زید را راغلی لکاو ما په هغې جنازه کې تقریر وکړو. مه ځوانانو، د شوډاګو بابا دې د دې جنازې نه عبرت واخلې. شوډاګو بابا چې ورک راوتل، د الله په دین کې ځان زری زری کو، دنیا اولیاء نیکان شاګردان پیدا کړل، نن په لکاو خلک دا هغه جنازې نه راغلی دي چې دیدار هم نشي کولی. دا منظر ذات د مخې ته کوي چې سبا زه د غسب جوړېدی شم، ځکه د ده ضروریات و ستاسو ضروریات. دا علما چې دا ستاسو مخې ته قجر ناست، د دوی هم ښځه ده، د دوی هم بچي دي، د دوی هم مولو براز دي، د دوی هم ضرورتونه دي، د دوی هم خانتان دي، دوی ته هم بیماري راځي. دوی دا خواري محنت چې کړی دی د الله د دین، که تاسو وایئ چې موږ ته د دغه نسبت میلاو شي نو په خپلو بچو باندې په خپله علم وکړئ. د نن نه پس چې بینې والا دې ملي صاحب ته ووایي چې ملي صاحب زه پوره علم نشم کولی، اراده مې د ټول علم کړې ده، خو زه به کم از کم د اوداسه فرایض سنتونه، د مانځه فرایض واجبات سنتونه، د غسل د تیمم دا زده کوم، او دا به بیا وړمه کور ته. بیا به یو یو ملګري ته وایم، یو یو سنت به زده کوم، او یو یو سنت به خپلو خپلو رشته دارو دوستانو ته وایم. څوک څوک به داسې کې هغه وي، زه به دلته بس دا چې الله دې تاسو خوشحاله کړي. په خپله عالمان جوړ شي، خو عالمان دي نو طالبان جوړ شي. تعلیم جوړېدل ډېر اسان کار دی، او که تعلیم دي نو خادمان جوړ شي. دې اسلام آباد کې یو پوځي میجر و، هغه پوځي میجر بچی خدای او ډول ټول په یو بچی باندې ډاکټر یو کلا باندې انجینیر کو باندې پروفیسور کو داسې پوجي باندې افسر پرو په پوه کو چې ولې کېدل. نو دا خزا اور دوی دا یو بچی کې باندې هغه خزا دا ته ته به سکه وې دا ما په کار وې دا ته ما ته وای دا وې ته سکه تدریس تاسو یو زما شو دا ته ډیر هاونه دې د به جمعه بیا په علم چې سړی حافظ شي عالم شي بس چېرته تاسو بینې بینې والا چېرته د چا چې زوی له اوپر یې څوک ته بیرته نشته د ماته زوی یې پیسې به م ورکړم هر څه به ورکړم خو چې دې ته اوپر یې غلا شي دا چرس شروع کړي دغه نو چې ته ولېږه پسې را شي او دا حل لارې ته کړي او څلور میاشتې ولګي کار ولګي بس کار کړي خو یو ته کار لاړ شي بل ته سره زوی شي بل دې اوسکار نه کوي دې خو به کار نه و چې تاسو به کار کوو تاسو به کار کوو تاسو نه ډېر کېږي بس کې کنه شو کوم واسه ته ځلې ته کو دا دې سارا کې کوي هغه چې یې نو کوه په جوړ کړه او جمعه تر راته او جمعه کې په پوز کې خطي کو په پوز کې خطابت ده نو دا نو دا هغه چې دې دا پوجي ما باندې ټیر شو دې دې جد هغه چې دې دا انجینیر سره غاړو دا بل سره غاړو بل سره غاړو غا دا افسران چې دا کالج مالج والا دا بیا تا پیسې مړه دا ها مت دې دا څومره پیدای پینشن دې څومره دې پیری دې څومره دا ابو مولا سره اوسه شي نه ابو مولا نو تاسو ته څه ته ساده غاړ چې دې دې ته مشه دې زه دلته پاتې شې به یم بینې والا ما په دې کالج کې شپږ کال سبق پڑھو کړی ما دنده دا خلک دا ډاکټران وکیلان کتلې دا څه کمې کړې کړي مې اورې دې خاون خپل خدي دې نه وخت
तो बोला कि ना डॉक्टर से उसे बोला डर रहे थे खाटे अस्पताल के नौकर उसे रहे थे बड़ी तो बोला प्रोफेसर तो ता खमा भी थी मना उसे दे बारे में सब को आ मज़ा खजे समझे दार है ना खजे वाले तो ये खावत में एक तजरीबा ना इंतहा लगे वाले ना बेटा बेटा दंड किया ये कमरे की दंड किया ना वाले दे आगा अबाई की दा स्पिन सरी दा ये अबाई की कला कतली दी जमाब दी पेस्टर से जरा रवान दे जो दा भी अख्ती दा से सर व खर ब बरकली दा से जो सब बद हाल नास तो नास आओ बदे की चाह पर बेस्टर से रवान हम्मी ये क्या हुआ बस जरूर जो वो ये खुदा ये खुद स्टाफ ला दे नोड़े खाओ खुदा ये खुद स्टाफ ला वाह वाह तो गोरा बदे बुढ़ा वाह نو دغه زه د کړي کوم نو دغه د سپلا په جندو دی ورته دا بړوالې سلام ته وې دا بړوالې نو چې موږ باندې تاسو وو خبرې وکړه په خپله باندې گزاره امي زره د ستل شری ما د متم گزاره کاوه نو تم جبرې چې شي وې دا علي تر خپل کمرې رښت کوو باندې په دې کې کاټو انجنیر سره راځي جوړه امي یې یو دا وې هم د خپل خاوند ته یو څو خوري تنظیم کړو بدې را دې پلان بدې را دې خاوند ته چې دا داسې نه دی خدای ظالم تباه کړ زه به بوډا والي کې بوډاپې کې ووالم دې جدېر سې هم پلان ته یو څو خوري تنظیم کړو دا داسې نه دی داسې په دې کې کاتو په دې کې ډاکټر سره ورولې خدای دې تاسو کې ډاکټر سره کوڅو کې او دا نه دی ونی ډاکټر مریضانو دوی دا مومر کې غوړو دا غوړو څو غوړو کو سبا غوړو کو سبا دا غوړو مې یو نکړي هغه چې راو چې وکړه امي دا ولي هغه مو د کنډري شروع کړل دې خو سم مو څه شه هم بیا دې سبا چې اسه سه سه دې اکسلنت دې په دې ولا برکو خپل څه مو نه پدې کې کاته دا واخا مخصوص د دې دې پدې کې قاری سي بوتي بوتي سي نه راځي هغه کاته وا دا څه دې هم یې کې یو راولې دې چې ګزر شو رګولې هغه سم څه راځي خو له ګاس مو دې څه سم نه نه پرې دا بچي ما کنه دا نه مې دا بار دې پرې دا چې دا هغه څه نه نه مو دې څه سم نه څه سم څه څه دا څه وجه نه چې دا ستاد خپل خو دې خو دې هغه مو ما خبرو کو نو کله نه ورستم کیږي کله خیر ورستم کیږي په سره سره به ته زما دې سپیلو یو تو ورا زما دې مولا فیت دې به تو ورا دې به سپیل ورا خپل دې وښ په مچو ورا دا څه کنځلې را تو کو دا څه خو ګرو دا اړ دې دې ورو مونتا د پدشت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم چې کومه زنانه د خاو پلار د کور نه لاړه د خاو کور ته کو دا الله نه ما سیوا بل چا د سجده جایز وي ما به خزو د وړو خاوندان د سجده او په دې مطلب خاو د خاو په کور کې چې زنانه او فات چې دا اجر دې دا اجر دې دا اجر د کوم خزې د خاوند تر منځ د محبت جوړ وي الله وته په عرش خوشالي مور زدا نه ما چې ته به ګناي ته به ګناي هغه څه ماته پته نشته زه ما خپل خو دومره عمر تیر کړو تا ته خو سره وای ته کې دې چې سم خبره مې چا په لګې دي هم انسان ته ته هم به ګناي کې دې شي دا منظر دې بلان کا ته او مې زو چراو زار غتا جنا او او خزي ته لري او خیال مې ماته پته اوبه زامن او دو بړواګانو بود لگا نو روزی زبر وای ما پتا سو ڈاکٹر کلی کول ما پتا سو انجینئری و کلی کول ستا سو د مور سو دا اقیم دی و چې مخکل بچی باندې ته په علم مور له خپل چا په کای مال خپل چا او تاسو زمانه تاسو ته تاسو نه بدې کې نه یو چا تا باندې سکړي تا باندې سکړي چې د شپې سيزو چاغه و چې زما پلان ما له سکرې دي نيسته زما عزيزانو محترمو خپل بچو باندې اله وکاي د دې دنیا په دغه چې تاسو خپل بچا په کې تاسو ګي بچا په کې او د قیامت په ورځ باندې باندې یو حافظ قران سره
د لس قبول شوی ویزه ستم شوی ویزه هغه باباګان هغه خوریونه هغه دته زامن هغه ترور هغه خور چې چا باندې جهنم واجب شوی وي نو چې تاسو ستاسو به موټر نه شي نه شي نه پتهونه شي که نه نه دا چې دلته به موټر نه شي موټر دا وګړي کړه څوک لازم شي خو دا هغه د خوریې نه شي په ګاډي کې کوم نه شي او پلان خو لا تا په بل نه لازم دي هغه په هغه کې اوس سره هغه زموږ دی په خوښي دي نیم باندې په نمبر دی چې کله یو سره دا هغه د دنیا یو منصب بلاو شي نو د ما ماګات په ځیکي په لاره چې ته پولیس ولاړې په مسلمان ګڼو کې راغو دی سره ودی کوم چې چې کې کوم زه مړ په کار کوم ته مړ په دې شو کې ما شو کې دا کار نه نیم باندې سره ورور ها زه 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 اغاته په دې اوس نارې دې بل دې وروري دې بل دې د پلاس په بل کې چې د خپل کوستا ته وګوري چې چرته په دنیا کې چاته یو منصب ملاو شو دا هغه منصب د ته پیدا ملاویږي چې یو سړی په خپل ځی باندې هیڅ زو ګیل نه وکړو دا خبره خدمون بیا دعا کوم هیڅ به وکړل نه وکړو د قیامت په ورځ به فرشته اعلان کوي وقفوهم انهم مسئولون ودرګه ودرګه دا فرشته مخه ته ودا مولا روان سلام چې جان پاتې مو ته پاسپورت خو غواړم تا باندې به یې سوګم سوګ یې راکړه زه د پلانې حافظ ته ماما یم ما په هغه باندې علم کړ زه د پلانې حافظ ته خور یم زه د پلانې حافظ ته مور یم زه یې پلانې ما زه یې روح یم زه یې د ترزوې ما مول پټې پټې پیسې ورکول چې سبق وایا خو خیر د کو پیسې دې سره دی الله اکبر پرشتو ته پته ده چې نن د دې سړي په لاس کې څومره طاقت ده خو چېرته حافظ صاحب ته وي او هغه لا الله دې وي چې ما ته علم نصیب شو خو د دوی په وجه نصیب شوی دی ستا پرشتې ولې زما د ماما ګر ته وي الله مو دې زه دې دې مو دې الله دې مو ته دغه منظر نصیب کړي او یو منظر به داسې وي دا تبلیغیان به ویل له مونږ جنت ته ځو دا مجاهدین به مونږ جنت ته ځو جوماتونه والا جوړوله والا مدرسو والا لارو والا الله رب الجلال و توي سه جنت ته نو دا مولا د مولا پاس نه راځي رحمان دې دا نور مولا سي په الله دې شه په قران سي دې مولا پاس الله دا خلک ولې جنت ته ځي الله ولې تبلیغ ته ځي کنه جماعت جوړ کړو لارې جوړ کړو نو دا مولا مو دې الله الله و دې مو وې دې دا په ځای دې پکې نو مولا ولې مو دې روان دي دا الله و دې فرمایي دې مولا نو او مولا نو زدا زدا سي جنت ته نه زمانہ خبر ہے نو ساتھ ستاسو په دې ژوند کې چې اوس وټو نه کیږي نازمان به کاغذ میته وکړي نو باز نازمان دا کار کوي دا ارکل نزاز اخلاق کوي خپل دغه ته ځای هغه یې سي دفتر دا باندې دنیا خبر لري هغه د دې شوري سره خیر دی ښه د دې شوري سره بس ګارډ د سره شل ګارډ په تاسو چې مزور ورته نو بیا دې کنه سوال دې په خپل کار راځي ا دې چې پاتې جسم ګلې یې دې پاتې ګلې دې بوډا راځي ا دې پیټا ورسوایا دا قامت پورې الله دې مولا دې اے مولا نو دا څه دې جنت ته نه وځي دا اسمان د ستورو په مقدار باندې خوشاله یې چې سفاره شو کوي یا به دو پر ما یې ځای په دې محشر کې ګرځي چې چا نه سره په کومه نوعیت تعاون کړی دی مدرسې مې ځای در کړی دا خفته راوړنه باجی راوړنه شګه راوړنه موټرسایکل یې بولې تا باندې موټر کې چې ډوډۍ خوړونه نو دا مولا به په سیج کې په دې محشر کې به ګرځي دا به موږ یو ور پیژنو او مرسی مو ما دا سره مې سره دې باندې ګرځي ته چې موټرسایکل به دا راوړم ما موټرسایکل یې بولې ما صاحب زه کړه نو دا حدیث ترجمانی در کومه ما صاحب زه کړه نو ور کړی ما په دا ډوډۍ نه خوړولې ها ورکا اکه ما زمانه مړک چې پرې دتلی او بلار زمانه ها ورکا ما ته یاد ما دا په خپل ما ته یاد راځه راځه نو دا هر مولا وسته نو چې چا څومره خوړی کړی وي څومره په تبلیغ کې ګرځېدلې دي هغه کې دا الله دین درا بنلې دي دا الله له کار بده دې مولا سره او ناری بنه دې دانه مولا
پخپل ځان باندې درس وکي، پخپل علم وکي، یا پخپلو بچو علم وکي، ځان د سرټیفیکیټ جوړ کړي. الله رب الجلال دې ستاسو دا ختمونه په خپل درگاه عالیه کې قبول او منظور کړي. الله کو ته کې مړو مونږ ته کې را ښکارېږي نږدې کړه زه کوم چې تازه شیخه سوالې د خدای سره دی کنه سوالې کې یو سیکنډ والے راځي هغه وایي زما سره یو تلې دی چې د چا مید سوځي ډوډۍ تیړلې کېږي دلې خو دی ما د پټ ټول بجې دی ډوډۍ تیړلې کېږي خېټې پړسېږي خولې دې ترخی وبراځي نو یو یو تلې د ما سره دی دا د هغې علاج دی نو بینې والا وایي چې خدای نه جوړه خو یم خو سي چلو کم چې ټماټر واړم خو دا دوایي واړم حتی مېنګایم ته که نه سي چلو کم دا دا دوایي به بیا واړم بیا به چا ته سمه کور به بیګم سیمو چې ټماټر دی راوړو که نه سي چلو کوم هغه سړی ډېر هوښیار دی هغه وایي یو یو تلې پرې ورکوم نو بیا پرې سیمو مې کړه که دې تاسو او خالي سیمو دکان تاسو دې تبوس کوي دا جناب مولانا نجیب الله صاحب دې موقع مناسب سره دې ما شومانو راوی له مشرې له فارا یو نظم چې دا راکړه او ان شاء الله دې نو تاسو زمونږ او استاد ان شاء الله هغه د چا د فارا چې دا نه خپل څه جوړ شو زمونږ او استاد سو دې مجلس کې مو غوا مهمان خصوصي نوجوان عالم دین کې د طریقه د رهبر شریعت عالم باعث الولي كامل الخليفه المجاز مرشدي ومربي جناب شفيق الامه حضرت مولانا محمد عزيز الرحمن نور الله مرقده هغه تفاس کوم چراشي او د موقع مناسبه سره از من غوښتا چې د اصلاحي خبرې فرمایي بلا تاخير هغه ته داو کوم من المرسلين على الصراط المستقيم
سولیکل د خطاتی لیکل املا کول د معاشری اصول دا ټول زموږ استادان ښیي. زموږ په دې کتابونو کې یو کتاب دی، هغه نوم دی کتاب البخلاء، د بخیلانو کیسې دي. داسې داشنا داسې د کیسې دي پکې چې تاسو یې کوی او یو وامر تاسو په خطبې سره مې ویلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي صلی الله علیه دا د کار نوم باندې ورځ ده. په دې د دې ورځ کې چې تاسو کومه نیکي وکړه زه به دعا کوم چې خدای دې په دغې نیکۍ تاسو ټول عمر وساتي. زه په دې نیت راغلی یم که زه انتهایي بیمار یم، زما د پوزې زما د پاره به تاسو ته اندازه لري. په پرونو مې یو پروګرام ته تللی وم، نن هم راځم په دې نیت باندې چې زه به دا کال اخیرنی او دا کال لومړنی مې بخیل چاہتا ہوئی سوا کالا بیا د علم مرکز روس وګرځېدو.
خراسان، سمرقند، بخارا، تاشقند، تاجکستان، ازبکستان وګرځېدل. هلته داسې علاقې پیدا شوې چې هلته کې به کوم سړی عالم و، حافظ به و، او په نوم کې به یې محمد راته، نو هغه له ځان له قبرستان جوړ چې غټ عالم به و، غټ حافظ به و، خو په نوم کې به محمد نه و، د هغه به موجوده قبرستان. زموږ په دې کتابونو کې یو مسله زموږ استادانو په فکر کوي چې امامتي به څوک کوي، و چې لوی عالم به وي دا به امامت وي. اوس خو دا خلک ټول عالمان دي، ټول لوی عالمان دي، نو بیا چې لوی قاري به کې څوک وي بیا به هغه امامت وي. اوس خو داسې و چې دا ټول خلک قاریان دي، نو چې بیا په عمر کې د ټولو د سیوا یې هغه به کوي. خو داسې وي چې دا ټول د یو پلار په یو ځای پیدا شوي، ما به ځان به سوچ کړ دا به څه کوي. دا چرته کېدی شي دا الله د دنیا داسې وسیعه کړې ده. که تاسو خواري وکړه نن ستاسو په کلي کې څلور حافظانو، داسې وخت به راشي چې ستاسو په دې کلي کې به په یو یو کور کې پنځه او شپږ حافظان دا پیدا کړي. داسې وخت به راشي چې بوډاګان به هم حافظان دي. نن پیدې واده چې د چا ږیره سپینه شي قرآن نه ویلې، زما خو یقین دی تاسو به ویلې، خو چې قرآن نه ویلې تر دې تپوسو کې بابا تا سبق بچی جب مې غټه شوې ده اوس نشم ویلې. بابا د دروغ وایي، خدای رښتینی دی. الله وایي ما دا قرآن آسان کړی دی د یادولو دپاره. ما ته یاد دي زما مرشد د پینډۍ حضرت صاحب د اتیاو کالو یو پنجابی بابا مې دستاربندي وکړه. د اتیاو کالو په عمر کې قرآن یاد، د شپېتو کالو په عمر کې خو ما څو څو کسانو ته دستاربند دی کړي. ما پخپله نو بابا ګانو قرآن سره تعلق جوړ کړي. یو یو ټکی وایي، یو یو ټکی وایي. د قرآن د زده کولو دپاره زموږ علما وایي اته شپې الف نواله تیار وي. په اتي شتوکو کې زما دا یقین دی چې بیدې والا به کې زما چې ډېر چې تاسو کار وکړئ هغه داسې دا خلک به اخېږي. ماشومان ډېر خوشحالېږي. تاسو هغه په مسکې درود شریف وایي. اتي شنه کې زده کول پکار دي. الف نواله تیار وي. زما دا یقین دی چې تاسو له په دې کې دوه شته کې ده سره په دې چې کې ده اکثر په دې خاریانو په سیده امامانو په سیده بابا جان اقامت کوي. نو څه وي پتا ته وځي کد کام دې سوال کد کام دې څه وکړه پتا دې چې دې بابا له قاف او کاف نه وځي د له خا او حا نه وځي د له دوال او دال نه وځي. اصلا شپږ کې ده وځي رازا بابا قاری سیب تکیه نه کدا یو یو تکی از دکه اتیش روزی پیده کد بر بر تکی از دکه سوال رس روزی پیده کد دری دری تکی از دکه وو روزی پیده لس روزی پیده لس روزی پیده ونا کوا بل یو رس قیدی تا وارا بل یو رس سپاری تا وارا اور آن بشورو کی زده وارا دا علماء دا احادیث پرانا کی متوائی کم یو انسان چه دا اراده وکړه چې زه قرآن یادوما علم کوما حفظ کوما او دیر دا کورا را روان شو زبا چه نن دا قاری سب نرون بانه شو رو بکما اراده بکره دا چه باس پورا قرآن با یادو پتر جمع زمون خدا اخیده دا چه مرگا رشتره او دې د کور نه روانو حمزه یې لګوله خپای او خوای ده او دې راوغورځېد پړ شو. دا علما موږ ته وایي دا بابا دې به د قیامت په ورځ د حافظانو کړي شوي حافظانو علما په سر کې پاس شي. څومره اسانه سودا ده. زموږ
de dire à la pauvre de dire. Ya un ojavan sarkarule do bartani yeta. Da plar pe adiala cu rupele gidelivi. Da sarkar pe drept cu rupele gidelivi. Hor am sar de jos. Și s-a mâmbat tarale, sarkari ticăt bani, plar, lula, hada, băcii, dau, lumea, fidetelni. Margareta a vorbit despre Islamabad, că e o plază, dar pare că e zan de camere a răstivit. S-ar pase de gardu că s-a mărut la ce hodă de zubul de câli, da, să poșa de vă câli de bădă. Plar, lula, mașumare gardu că e asta, deci e tălas cu izamană, mobil, pun, poate. Zăpari, mă se zăbrază. Ce camere e tăuhul, de că zanzala rala a gărău bilinchines. Și unde e o bulldozer în anii crincuna? Bildinghi, colau, colau, amat nou jauan, să merg de norul nou jauanaru. Și dacă îmi cam zeru pe chiu, a gărău pe blu. Stasul ăsta cu scumbenie, alu, sarcar, bă, vă stii sălui de năvăcării, oricăi? Mări de năvăcării, خاغالی بول ورکئی پن پیشن بول ورکئی دا دا د دنیا کار یو دا الله کار الله جل جلال فرمای ته زما د دین په طلب کې راوزه لا نحدینهم سبولا اهم و تخفل الدار و نفو ته چې راوزه د کور نه ماما د جوان ته چې د کور نه راوځي د علم په طلب کې د ټول د لومبنه اعزاز الله پرشتو ته وي د تا سر قالین مو غړوي د دې بل صدر شوی نه دی وزیر اعظم شوی نه دی تاسو ته خپل وزن و غړوي چې دې په لاس کې سر کارپټ څه شي وزیر ته بیا بیان تا بیا جنجوتا بیا پا حوات مرغوتا دیو طول تا اللہ رب الجلال حکمو کی دل دیت تاری بی علم دا پار دعا گانی دا کائنات سمر لوی دیاز آس دغا تاری بی علم او دغا مولا چی پکو پا لار با نزی دا لار پا نور و لارو بانی پخر کئی دن پا ما با قرآن روا نن پا ما بانی یو عالم قرآن روا لاس کی تسبیح ذکر لکو تبلیغ لتو جوڑ لتو سیروزی لتو دعوتو تبلیغ لتو درس لتو درس قرآن لتو تاسو بانی سب گرزی دی دازمکا ناس کی پدر علماء و پدر او د دې سره سره د اخلاص سره را الله رب الجلال په کائنات کې د دې عالم چې تر څو وجود په دې کائنات کې دی الله وز قیامت دار دا عالم چې په کوم قبرستان دی سلویخت ورځو پورې الله د دغه قبرستان نه د ګناهګارو نه عذاب دی دا یوازې د پاره د پاره د احمد مرسته د پاره د دې د پاره د شو فرانسې د پاره نه دا دا د دې بابا د پاره نه دا د دې مرسته د پاره نه دا د دې رو د پاره نه دا تاسو د دې بچو د پاره نه کو تاسو تاسو د پاره د بچو دا کار دا د ورغان په تاسو په رښتین کې دا به د ورغان کې دا به د چې جیم کې دا به د تمایان کې په کائنات کې به تاسو د ټول عالم دعا کوي او بیا په شایخ هو د علماء او فضائلو کې څه ذکر کړی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا په یو عالم سره سلام وکړو د ما سره سلام نن د پښتو د علماء سره سلام په څه نیت کوي چې دا زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام چا چې په یو عالم ډوډۍ وخوروله دا یې په ما
داسې دی لکه چې زما تاسو بیدې والا سوال ته راځئ په لارې روان دي ټرمپ پولیس والا تاسو بېوجې پرچه درکړه د پرچې سره د کنځلو وکړو تو پښتون سړی په خپلو کنځلو په پټ هغه دي ووهو تاړهدار صاحب وشي جو صاحب راغی دا دې ولې د ماته کنځلې وکړې دا دوم پره د اما د کما خلک راغونډې زه بې ګناه یم هغه هم خلک وی دی بې ګناه دی دا سپی ګناهګار دی مسله له دې ځله لاړه ډي پي او له ته هلته وبلې هغه ډي پي او صاحب به تاسو څه وایي زه منم چې دا دومره خلک ګواهي کوي نو ته بې ګناه یې زما دا سپی ګناهګار دی ده زه سزا ورکوم خو تا دې ورته وسو د چې تا ته کنځل وکړې او تا د باندې ګزار کړو دا تا باندې ګزار نه دی کړی دا تا د پاکستان په وردې ګزار کړی دی داسې فکر وکړي تا ته به زه سزا درکوم د دې وردې د وجه نه ستا د کنځلو بنده به د ده نه اخلم او تاسو ته وایې ته لکه د ولي وباسې تاسو زه وګورم ولې دا مطالع ته لکه د دې خپل سینه لږ شه تاسو زه وګورم ته د خپل بیت لکه ته بیا ماته مخامش زه ستا په خولې د غاښونه شمارم بیا موږ ولې د کوله دی وردې قدر الله رب الجلال فرمایي دې مولانو دې علماو زما وردې اغوستې دي چا چې د یو عالم احانت وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا داسې دی لکه چې زما احانت چا چې زما احانت وکړو خدای دې هزار زره مسلمان دا تصور دی الله زما دراو نو دا داسې دی په حقیقت کې دا الله یې حاضر او سوچ دا الله یې حاضر تر کله چې جهنم او کتابونو کې راځي چې سلور چې زو نه سې دي چې په دې کې مفتو کې کاتو کې ثواب دی یو په هغه کې د بلار او د مور وخت پتاسو کې چې د چاپ لار او مور ژوند دي دا وي مخته وي صحابه کرام په دې کې ډېر انسان د یو قبول شوی حج ثواب دی یو کې راځي د حج او د عمرې ثواب دی الله صحابه کرام وي دا خو شړې د ورځې څه دي دا څه دي څه دي که په ځان وګور الله اکبر سر میرینا چې د زسر میرینا مور الله په زسر میرینا د بلار او د مور وخت په کتو کې ثواب دی اسی ورته وګورئ یو قران شریف ته اسی ګورئ سبق ته نه ده اسی راوړئ تاسو ته ویلې په خاوه د باباګانو جمعه تر هغه په مجلس ته راوړئ کله زرانه مونږه په مجلس ته مستقبل وو مرته ته ثواب یو بیت الله شریف ته جوړی تواب کوي مزل ته کوي ځان له ثواب ولې او چې ستړی شي او بیت الله شریف ته داسې ګوري مفتو کې پکې سم یو دا او عالم دین مخ ته کتل مفتو کې سم نو بیت الله شریف ولا باندې بند کړی دی په دومره کې بابا یې کوي په قرآن مجید خلاصه ورکور کې پروت دی مولا خو راسره په کور کې دی او ګرځي راګرځي نو دا دغې علماو مخ ته کتل مفتو کې سره دا فضایل یوازې زما د خاندان دپاره نه دي دا یوازې د عربو دپاره نه دي دا یوازې د ساداتو دپاره نه دي دا یوازې د سعودي عرب دپاره نه دي دا په کائنات کې د هر هغه سړي دپاره دي چې چا دې الله قرآن ته ګوډې ماتې کړې او د الله قرآن یې زده کړ او تاسو ګورئ حضرت عمر کې په فرمایل بڼه زه خو هغه سړی وم چې پلار به راته هره ورځ ښکارېدو چې ته خان بوز یې ګډې دزې بوز یې او چراولې یې وږي ته د ریس کار دی خو د مولا په خلک فکر ته ریس کار دی حضرت عمر سے بفرمایل ما تو بخل کو عمر نوی بل نو برزا و نشم نت قرآن دا وجنا ان اللہ یا
يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. لن ندي قرآن دا وجد خلق ما توي أمير المؤمنين كتاسو بخبلو بچوباني هكوزو علم مبرو بخبل باني هكوزو كو علم مبرو دا كائنات كي بددي مزيه وقوره جسو مرو الله رمز الجلال بعالم ازل كي چه دا دنیای دا آدم علیه السلام دا شاہ مبارک بانی لاس مبارک راہ کو او انسانانی تا پیدا کرن ما او تا تول بیای پی لاس مبارک راہ کو بیای تا خلق پیدا کرن نو بیا اللہ رب زلجلال دا دی انسانانو دا تپوسو کو چه زی دغت دمی دازه تعبیر کو من دغت دمی نشتونه لگونی دی زان نفکی یو یو نستا یاو یاو نخی تزان لنخه کوئی که تاسو با دنیا کی دا کار کوئی خودی با نمروڑای کسی نو خان گرامت نکلی چا دراورای دا دست خطو نو با دنیا که دراوری دا او گرام کار دی دراوری واقع تا خودی احسان نکلی دا دکی دست خطی احسان نکلی چا ترکارای دا اوکو چا نوارای دا اوکو چا دوار با مطل که دن ناغی دا دست خط کلی دی چا پا کوئلے پا کان کے دن سورے پا کبلشو اخیر دے نسخت کرے چا دا پنزو سور بود خاطر پا غٹ غٹ تاور کی چڑستر کی چکی توری دی اخیر دے نسخت کرے او بچو طالبان یو جماعتو سیر تدا سے ولارو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گسی بودو نے ذکر کردی کار اجمل الناس و عبان یا خدا خلق دیر کل اختاری لگو دیگه بچو خود دیگه دی بایدیوانه تو محامخ شده دوی تا لگو گوره تو آفا مخیمات ما مانزم آمولی دی آفا مخیمات لگو گوره تو دوی تا کل اختاری دو قرار کل اختاری خودی بیاده دیتا بوز کمو کل اختاری کل اختاری خودی کل اختاری رسول اللہ صلی اللہ فرمایی دا ملاد چه دیگه دا ویل نن جامع کولی جوړ کړل دی په دې په نور کې مولا دا خیاط دې هغه دا جال وره دوه په دې کاري چې دا کوي ادا دا سره روان باندې ور کړل دا چې کاټن جامع اوس دی وي ادا چې به مازه راته دا جمعه له خوښه به شي ور دا شمار را وتی او چې کته نه زړه په دې سوبر را روان به داس بس هم داسې ګاډي چې کړل دی وړه دا کوه چې وړه دی او دې وچی ڈوڑے موڑے تو پرول دا پر دے وی سو پیسے بدی پلا رو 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 ہاں وہ اس نے تو بولا ہے وہ بس اپ کو سچے کھانا وہ والا تھا وہ یہ کرے اس نے بھی واقع ہے وہ تو پلا دی جو ماں کی مار میں تو پوچھو کہ کیا تھا درات سے اپس بوزے کو سے دے دی پارٹی بند نو من تا ہو جی میں روز جو کھولے جا دی میں ہوتے چارہ پھر اتے اکڑے وی اجو رن من میں لگا سٹ دین پہ لو دا دے دا چې زموږ د بی درکه شي کنه چې دا موږ په موږ حساب وکړو نو دا به د شکمار په لګل شي چې قاری صاحب سپېړې حساب وکړي کنه نو په خامه تبلیغاتو سم وایي اوس تبلیغاتو په یو نه مرکز ته چرچان نه راځي کې موږ کې شو سم وایي دې دې پوسې کله هغه دې یو پکې وو او شکمار هغه قران دې کړې وی قصاب په خدای ګوډی نو له بده چې ما دې تراوی وکړ ختم بار له دې دا پیدا په دوانه یو بل چې دا عالم مو د شمار په جو هغه عالم شمار او د وی چې دا زوف کو خپل جو دا غلط وو غالب وو خو زوف دا یا نه مو دغه زبر د اپوري د مفتي سره د تاسو کومه چې په پرشي مولا به سي مزګيږي او کده کې دا په دغه نه بولاده تاسو په غلا کې راوستي پټ کړی په دې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کان اجمل الناس و ابر الناس تاسې خلک وو چې تاسې زلیدل او تاسې نه کار ښکارېدل دا سیرته ولاده د ایشې د مخې الله رب العالمین سره د علم مبارک نه
تقوسك اوه لا كان تاسول تقوسك هذا ما بدي تاسول تقوسك بيور تبي هذا بغرابا تبغى لا فحكا جيبك بقولني يا كيسك لو الله رب الجلال وتبارك ما يقول ايه زما بدي جاب زت تاسول خوخوبا تاسو په دنیا کې زما د دې کار کوي دا څه تدریس وکوي قران بوای قران بخای تبلیغ وکوي زما د دې کار وکوي واوره باندې وارو زما رب فرمایلو ته زما دې مخپل خدای قسم زما دې مخپل جلال قسم زما دې مخپل کبریا قسم زما د ټول کائنات نه تاسو ته خپل رزق کله سړی ولاشي کنه د دې جامې خپل د دې خوراک خپل د دې سکا خپل او دا ما شنو مو ته پوزي باندې او ته مو درارو راځي قدير قدير دی وته دا دا د دې قسمت دی خو نو ما شنو باندې په خپل ځان باندې ترسو کوي زګو د ګړو علما او استاد دا غوړي د لکاو علماء او استاد زه تاسو ته څه ځای جوړه ده یو ډېر عالم دی اوس افغانستان کې باندې طالبان کې ورته سره هغه چې کله به دوره کوله نو ما استخاره وکړه چې چرته لاړ شي په خبر ته لاړ شي په ګوري ته لاړ شي په چرته لاړ شي وای د شپې به خوب ودی یو بل حال دی په هغه حال کې صحابه کرام و رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف فرمادی خلق ور نووزی خپل ضروریات ورتوی او ور نه مشوره ورکی زم ور نه راوته و ایمان یا رسول الله زما د دورې کار دی نو زه دورې نه چرته نه شم نو یی حضرت علی سیب ته وی اکتب یا علی اکتب یا علی الی حمد الله جان الداوی حضرت علی سیب